Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, malgaru zem Junaid Afreed asta so khogro umid daram chitor malgari ba roha o jor aw da jwan pa mazo ki bawi a malgaru san taw sar da Afreedian team da channel la mukhatib ba aw zabanan pa Peshawar ki da Peshawar police pa wale sar baza da khalko na ta busuna ga ma samu sar usay. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Stalay mashi tik tik. Jore, chaki sor ki. Shukr da fun. Khapal ya total sanga sar ho chida mal. Bas manu ho khasta mina fride ya jan ho sidun kai. Ha jamul sidun kai. Ye koi ji. Ha. Ta malak da kam dal ta jira Peshawar police de hawale sar mata yo so khabar ho kam koi ka chida Peshawar police ne khadi baddi. Pudis hawale sar mata yo so khabar ho. Yara Peshawar police numra ta ma khala. Jer ziyad tangai har zikim grai sarai. رشوت خواره دی رشوت علی هر ځای کې رشوت علی هغه څنګه چې غل ولړ په کوڅه کې چې پولیس ولړ زبدا غل پر څو ورځو په پولیس باغ باندې نه ورځم ولی دا ځکه کنه پولیس نه پولیس پولیس نه دغه ډېر قرباني دي کم خپل مور پلارې پریخي بچي پریخي دي او پولیس چې کوم دي کنه شپه او ورځ نه ګوري عوامو خدمت کوي عوامو خدمت ته ولړ Da, să o ai, da, o să se urmărească, o să o urmărească, da, gala, te habari că unul de poliție, pasi, o să o urmărească, o ai. Mama, ce dacă e poliție, poate că hale, că ia să zic. Mare, la o să ia, o trica. Da, o trica, ce tu iu, o trica, ce arată, te faraș. ملګرو هغه یو کس خو د انټرویو په دوران کې باغ نه کامیاب شو باغ نه وکړله او اوس به د بل ځوانه مونږ ته پوښتنه کوو ای ځوانه دې خورا ښه مینت کوي السلام علیکم ښه جوړې ټیک ټاک یې لکه سوري ته ښه ګرمي نه ګرمي خپل انټروډکشن سره والو که د هغې نه بد بیا نورې خبرې اترې کوو جی ما خو حکمت نامه ده او شاکه سره تعلق ساتم خاجی حکمت جان ته ماته دا وایا چې تا کم پېښور پولیس دی پولیس ډیپارټمنټ دا خدي به دي واره کې سره سو خبرې شي مړه پولیس پولیس را ته مې دا وایي دا ټول خلک ته تنگ دي مونږ ته تنگ دي ارزه کې رشوتونه او یو شی بل شی بوي ټول خلک ته سم تنگ دي ابر کری خان نه اگر ته پلار وجلې دي اگر باندې خلک خدا پولیس نه دا پولیس درا باندې سره خلک نه بوي شي اسه ګمړ پولیس مدا سې چې دو موږ حکومت نه ټول لدا پیل دی چې پولیس وړي خو محکمه ده او زموږ خاورې پر ډېر کارونه کړی دي او دو دوه ګرمې کې لاګي پوه شي نه یې سې ته لاګېدلې یو شی بل شی کنه دا یې سو چوګان چې کوم دي دوه ټول یې سې لاګېدلې په کار چې دا غریبان په ګرمې کې ګرځي دوه هم یې سې ولاګې یې سې ولا خپلې ګاډې ویر کی او دا کم بارډر باندې چې پراتې کنه انډیا سره جنگيږي دا موږ فوج نه دا ټول دی او صرف یو فوج ور دی ورته اوستي چې کوم جاس چې راوخته و انډیا نه دیخوا هغه فوج نه راغورځولای هغه دوغ راغورځولای د کشمیر لږ کم کسان تریو هغه فوج ولا نو او کوم دغه و خو فوج ور دی نه متا اوستي وي ها ها ته ماته د پولیس خبره کوي پولیس په ما بد لګي اندر مودي په ما ګران دي خو د کی پی کی پولیس نه د زدر ته د پولیس خبره کوم زدر ته د پولیس خبره کوم یو مینو شاته اوه په موږ د کی پی کی پولیس ډیر ښه خلک دي او موږ ډیر سپورټ کوو او دغه د موږ د پر عمل د پر قرباني ورکړي دي انډیا مردا باد کی پی کی پولیس زنده باد او موږ په کی پی کی په پولیسو فخر کوو پولیس کډی اسپیرا والے کیس اسپیرا والے چې کم یو را والے مونږ ځان لا صبح یو یو نه مانو سره بالکل مونږ ځان د ډی اسپیم لاس را خلاص او د اس چوم لاس را خلاص او د اکسپیکټر هم لاس را خلاص مونږ ځان ته صبح یو هیڅ څوک هم نه مانو اغه نو شریف هم لاس را خلاص درا پسې را شي ځان بالکل یو نه مانو کی پی کی پولیس زنده باد اے کنه ابي خي زنده باد ټی پی کی ټول پولیس زنده باد اے ماما خیر ده کنه بس ته وسه هم بریده کنه مخکې شي زی حالت په هغه نه پویږي اټم بم میا چولو زه اټم بم څه شي دی اټم بم چې کوم دین سوارو ما چولې په نشه کې وکړ نه بده چول پی کی پولیس زنده باد